ګلپاڼه نه مې پښتو ته سپک کتلې او نه یې سوچ کولی شم. په سلامونو او نیکو هیلو مو هرکلی کوم. الله دې وکړي چې روغ او جوړ به اوسئ. له هر څه نه مخکې که تاسو زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی نو مهرباني وکړئ زموږ چینل درسره همدا اوس سبسکرایب کړئ. د پښتو وتلې سندرغاړې ګلپاڼې باندې په سوشل میډیا کې ډېر سخت اعتراضات روان دي چې ولې یې په یوه تلویزیوني مرکه کې ویلې چې د پښتو څخه یې په اردو ژبه کې سندرې ډېرې خوښیږي. د سوشل میډیا فعالان وایي چې ګلپاڼې نوم او شهرت په پښتو ژبې پیدا او اوس وایي چې پښتو مې نه خوښیږي. خو ګلپاڼه وایي چې پښتو مې مورنۍ ژبه ده او لکه د مور راته ګرانه ده او هیڅکله مې دا نه دي ویلي چې پښتو مې نه ده خوښه. له دې څو ورځو را په دې خوا ګلپاڼه د سوشل میډیا د فعالانو د سختو نیوکو لاندې راغلي چې د نوموړې ګلپاڼې په یو اردو ژبې تلویزیون کې مرکه خپره شوه. له مرکې وروسته په ګلپاڼې نیوکې شروع شوې او وایي چې ګلپاڼې ولې د پښتو څخه اردو ژبې ته اهمیت ورکړی دی. د همایون غزل په نوم د فیسبوک یو فعال په خپل پوسټ کې لیکي: ګلپاڼې ستا نه د پښتنو دا امید هیڅکله هم نه و. تا د پښتون قام د مینې جذبې قتل کړي دي. د پښتنو نه په دواړو لاسونو معافي وغواړه. په خبرو کې ګلپاڼې وویل چې ما خو نه په پښتو اردو ته ارزش ورکړی دی او نه هم داسې سوچ کولی شم. ګلپاڼه وایي مرکه کې رانه د پروګرام قرباني پوښتنه وکړه چې ستا په پښتو ژبه سندرې ډېرې خوښیږي او که په اردو ژبه، او ما ورته ځواب ورکړ چې زما غږ په اردو کې ډېر خوږ لګي، خو دا مې کله هم نه دی ویلي چې په پښتو کې مې سندرې نه خوښیږي. ګلپاڼې وویل چې د هغې د شهرت نه ځینې خلک سوځي او یا خو ځینې خلک د تنګ نظري مظاهره کوي، ځکه خو غواړي چې په همدې پروپاګنډا د هغې مینوال له هغې څخه خوابدې کړي. ګلپاڼې زیاته کړه چې په همدغه مرکه کې یې ویلي دي چې ګلپاڼه پښتنه ده، په کور کې پښتو ویل کېږي او راتلونکی نسل به یې هم پښتون وي. ګلپاڼه وایي چې زه خو حیرانه یم چې دا خلک د څه نه څه جوړ کړي. په همدغه مرکه کې ما ویلي دي چې پښتو زما مورنۍ ژبه ده او اردو ډېره په احتیاط سره وایم تر څو غلطه پکې نشم، خو دا هیڅ چاته هم نه ښکاري او دا تنقید لپاره یې داسې نقطه نیولي چې هغه هیڅ زما مطلب هم نه وي. د افسر افغان په نوم ځوان لیکوال په فیسبوک کې لیکلي دي: ګلپاڼه دومره عاجزه ده چې د سندرو نه علاوه نور هیڅ هم نه ورځي. یوازې سندرې ویل هیڅ توره او هنر نه دی. د سندرو سره سره علم، پوهه او ویژن هم پکار دي. ګلپاڼې نن د ټولو وطنپالو او کلتور خوښو احساسات قتل کړي چې زموږ مورنۍ ژبې ته یې سپک وکتل. خو ګلپاڼې بیا وویل هغه یوه هنرمنده ده او ټولو ژبو ته درناوی لري، او دا هم په جار وایي چې په ټولو ژبو کې خپله ژبه پرې ګرانه ده چې تر څو یې ژوند وي د خپلې ژبې او هنر خدمت به کوي. هغې زیاته کړه چې ما یوازې په پښتو کې سندرې نه دي ویلي او نه مې یوازې پښتانه سندرې خوښوي، ما په اردو او فارسي کې هم سندرې ویلي دي او اردو ویونکي او فارسیوانان مې هم د غږ مینوال دي، خو پیژنګلو پښتنو را کړې او په پښتو ویاړم. ګلپاڼې په سوونو سندرې ویلي او په ټوله پښتنه نړۍ کې چې په خپلو مینوالو یو پراخه حلقه لري. ګلپاڼه د پېښور اوسیدونکې ده او د پېښور د پوهنتون څخه یې په سوشیالوجي کې د ماسټر ډګري حاصله کړې ده او غواړي چې له دې وروسته پی ایچ ډي هم وکړي. امید ده چې ویډیو به مو خوښه شوې وي. د نورو همداسې په زړه پورې ویډیوګانو لپاره زموږ چینل پښتون ټایم همدا اوس سبسکرایب کړئ. مننه چې ویډیو مو تر پایه را سره وکتله.